دا پتا سیلی ٹوپائی کی علاقہ گدن دا اطلاق کلے دے دل تکی دیر رسم رواج دیر زور روان دے کدہ وعدہ پروگرام بھی او کدہ وخو کٹ کولو کدہ لینٹر پروگرام بھی او کدہ لرگو کدہ کلی دا تعمیر ترکی پروگرام بھی نو دا زوانانو کی دا جذبی دا راستلو دا پارا ڈول چکم دے نو دا با خامخاوی دا با لازم بھی تاسو ته به معلومه وي چې په تیر شوي بارانونو او په سیلاب کې د اتلي ګدون ډېر سړکونه خراب شوي دي چې خلکو ته ډېر زیات ګرانه وه. د علاقې رسم و رواج مطابق خلک په خپل مدد په خپله دا روډونه او لارې ټیک کوي. د دې دپاره دی د نوجوانانو کې جذبه راوستلو او د کار لګن دپاره چې کم دی نو هغه ډول سرنا شروع کړي دي او نوجوانو کې دا جذبه چې کمه ده نو دا بیا راشي او هغه کارونه چې کم دی نو ډبل کوي. څوک د کورونو نه چایانه راړي، څوک روټۍ راړي، څوک سراړي، څوک سراړي. دا یو دلته کې یو رسم دی، یو رواج دی، یو ډېر ښه رواج دی. خاص کر پکلی کی چی خادی وی نو هم ار سڑی چی کم دینو چانک او ترمست کور نر روان کڑی وی که کلی کی صد خیر خی گڑی کار وی نو ام خلکو چی کم دی نفپل کورنو نا دا چایانو ترمسونا او چانکونا را خوشی کڑی وی نو یو ډیر خک کار دی. خلکو کی جذبه رازی، دا یو رسم دی او دی سره چې کم دی نو دغه تعمیراتی کار مکمل شي نو خلک اړم دی. نن دوی مرز د پوت لکی چې دغه کار روان دی او نوجوانانو پکې هم دی، بوډاګان پکې هم دی او هلکان پکې هم دی. هغوی په یو جذبه ماندی، خو په لګن ماندی کار شروع کړی دی.